السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید لرم چې ټول برادر کروغ او جوړ سي. زه میراج الدین شینوار یو ځل بیا له میراج هانټینګل یوټیوب چینل طرفه ستاسو په خدمت کې یم. په نن ویډیو کې به ان شاء الله زه تاسو ته د یو ورور په پښتنه باندې کار وکړم چې هغه ورور پښتنه کړې وه چې مونږ ته چې کله مثلا زه خپل فیسبوک آی ډی کې پوسټ وکړم نو ماته چې د خپل فیسبوک آی ډی کمنټ کوم پوسټ ما کړی وي د هغې کمنټونه ماته نه ښکاري، یا که زه د بلې فیسبوک آی ډی له لارې خپل پوسټ وګورم هغې ته چې کوم کمنټونه شوي نو بل کس ته زما کمنټونه نه ښکاري. یوازې شوکه کې چې دومره کسانو کمنټونه کړي دي خو دا نه معلومیږي چې چا چا کمنټ کړی دی. نو په دغه ویډیو کې به ان شاء الله تاسو ته لنډه همدا طریقه درښیم. خو د هر څه نه مخکې خورا درنه توهیله در څخه لرم، که چېرې تاسو زما په چینل کې نوي یاستئ نو مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ. په سبسکرایبشن باندې تاسو کلیک وکړئ، په پای کې ملي نشان چې روزې په آل باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ، په دې سره به زما هرې بل نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره در رسیږي. زه په پوښتنه باندې ویډیو ځکه جوړوم چې که دغه ورور مشکل به هم حل شي او نور کوم ورونه چې دغه مشکل لري د هغې مشکل به انشاءالله هم حل شي. نو کله چې تاسو یو فیسبوک پوسټ وکړئ نو تاسو سره چې ستاسو د فیسبوک کمنټونه کوم بند وي، چا کمنټونه درته کړي یا بل کس ستاسو کمنټونه نه ښکاري، په دغه لنډه ویډیو کې تاسو طریقه درښیم. راځئ چې ویډیو شروع کړو. نو دوستانو تاسو به خپل فیسبوک را خلاص کړئ، که هغه لایټ فیسبوک وي او که دا غټ شین فیسبوک وي، چې هر فیسبوک وي تاسو به خپل فیسبوک را خلاص کړئ. چې کله تاسو فیسبوک خلاص کړئ بر به تاسو خپلې مینو ته راشئ. چې کله مینو ته راغلئ تاسو به لاندې راشئ. په لاندې چې کله تاسو راغلئ دلته به تاسو سره سیټنګز اپشن راوځي. په دې ځای کې سیټنګ اپشن دی، په دې باندې به تاسو سیټنګ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو به لاندې راشئ او لاندې چې کوم پبلک پوسټ دی نو دلته پبلک پوسټ ته به تاسو راشئ. چې کله تاسو پبلک پوسټ ته راغلئ تاسو به لاندې راشئ او دا لاندې کوم کمنټ رینکینګ چې دی دا ستاسو آن بي سي ده. دغه کله چې تاسو په دې ځای کې کلیک وکړئ ګورئ ستاسو دوستانو دروښ په دې ځای کې دا کمنټ رینکینګ چې دی کله چې تاسو دا آن وي نو بیا تاسو ته پخپله هم کمنټونه نه ښکاري او ستاسو کوم ملګري چې دي هغوی ته هم کمنټ نه ښکاري د پوسټ. یوازې چې دی مثلا ځینې کسانو ته ښکاري خو هر کس ته بیا دا کمنټونه ستا نه ښکاري. نو که چېرته دا ستاسو آف وي نو کوشش وکړئ دا آپ باندې کلیک وکړئ. چې آپ باندې کله تاسو کلیک وکړئ نو په آپ باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا به تاسو سره آف شي. نو بیا به چې دی مثلا هر کس ستاسو کمنټونه ښکاره کوي. نو دا لنډه طریقه. په دې هیله چې ویډیو ما سره خوښه شوې، مننه.